قسمت می په حلالو کې روان کړی مولا، حرام او فحش نه می امان کړی مولا. الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله. رب استا پلار کې سرو نک دوپ دار کې سرو نک دوپ دار. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدین. باب صيام ايام البيض 13 و 14 و 15. کتاب الصوم شروع. حدیث نمبر دے 1971. باب دے پا بیان دے روجی دورجی دے ایام البیز دے ایام البیز روجو پبارکی چی دیار لسم سوار لسم پینزل لسم دے ہری میشتی دیتا ایام البیز ویلش دیار لسم سوار لسم پینزل لسم دے ہری میشتی روجی نیول دا غور دی بیز ورته زکه وای زکه د شپې رڼاوي سپوږمې د اوچته ولاړې او دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم نیولې او د دې ډیر فضایل لازم حدیثونو کې دی. اباز حدیثونو کې د دې یار لسم سوار لسم پینځل لسم ذکر دی. خو عام امراغله دی چې درې ورځې روزه نیول په هر میاشت کې پاول لسو کې نیولې شي او په منځنۍ کې نیولې شي او په اخره کې نیولې شي. خو که دیار لسم سوار لسم پینزن لسم پر لپسی ونی ولیشی نو دا دیر بہتر دا نور وسعت پکی دے سڑے میش کے ہر دری ورزی نیشی مشکل نشتر. و بیہی قال حدثنا ابو معمر او پسند متصل سر منتا حدیث میں انکر ابو معمر قال حدثنا عبدالوارث ابو معمر دا دخبلن دی عبداللہ ابن عمر المنکری او حدیث میں انکر منتا عبدالوارث ابن سہل التمیمی قال حدثنا ابو التياح او حدیث بیان کړی مونږ ابو التياح د دخل نوم دی یزید بن حمید الضبعی. قال حدثني ابو عثمان او حدیث بیان کړی ما ته ابو عثمان ابو عثمان د دخل نوم دی عبدالرحمن النهدی عن ابي هريره رضي الله عنه دا ابو هريره رضي الله عنه نا روایت دی غوای اوصاني خليل صلى الله عليه وسلم وصیت کړی ما ته زما دوست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث ددریو شیانو صیام ثلاثت ایام من کل شهر دریو رزی حرمیش کی روجنی ول ورکات الدحا او دو تساخ وقتی دو رکات مستول وان وطر قبل ان اناما او وطر کول مخک دو خوبنا ددریو شیانو مانی ما توسیت کرے دی چی حرمیش کی دریو رزی روجنی سا دارنگی دو تساخ منسکوا او دارنگی مخی دینا چی اولی کی گی ویتر کوا. نو دل تیام ذکر کوا چی دری ورزی روجا هر وقتی نیولی شی اول لسو کی کدویم و لسو کی کدریم و کی خو کدیار لسم سوار لسم پینزل لسم ونی ولی شی دا باب زلی دکا ایام البیز و تذکوی چی پدی که نمر چی دی دا صفا و لاری میں دا اسمان کی. باب من زار قوما فلم یفتر عندهم باب دے پا بیان دا غچا کی چی و سڑے چا کر لار شی ملاقات تا فلم یفتر عندهم مواغی که روجه ما تنکی دام روادا کلا کلا چی سوپ نخفا کی او که خفا کی دل وغی تا تیاره کرو بے بے ضرور ما دی نفلی روجه دی دو چا کرا لاری اوی نخفا کی دل نخیر دی روجه ما تاوا که خفا کی دل بے بے ضرور روجه ما دی. و بهی قال حدثنا محمد بن المثنى و بسند متصل سر متحدیث بیان کرده محمد بن المثنى قال حدثني خالد حدیث بیان کړی ما ته خالد څوک دی ابن الحارث حدثنا حمید نو حدیث بیان کړی مونږ ته حمید الطویل او هغه روایت کې د انس رضی الله عنه نه دخل النبی صلی الله علیه وسلم علی ام سلیم و داخل شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ام سلیم باندې فاتته بتمر و سمن نو هغه ته راوړو کجوري او وړی ام سلیم لاړو کجوری غوړی نبی علیہ السلام تراوړو. قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویل اعیدو سمنکم فی سقائه واپس کئی غوړی فی سقائه خپل مشتا یعنی غوړی بیرته خپل مشتا واپس کئی خپل لوخی دی بیرته واپس کا
و تمرکم فی وعائه او دارنگی کجوری خبلی لوخی تا فا اینی صائمون زکز روجیم زین خرم روجیم ثم قام الى ناحیت من البیت و بی پاسد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو طرف دکورتا فصلا غیر المکتوبا نمونجو کو فرضی من نووی نفلی درکات منجو کو فدعا لی ام سلیم و اہل بیتها و دعای وکلا ام سلیم و دارنگی داغی کور والاو تا فقالت ام سلیم و ام سلیم ویل یا رسول اللہ ان لی خویسا اید اللہ رسول ان لی خویسا زمائیو خاص خدمت تے قال ما هي نبی علیہ السلام و تویل چه خبر اگر قالت اگی ورتویل خادم کا انس ستا خادم چی انس دے فما ترک خیر آخرت ولا دنیا الا دعا لی بهی وی انس تا دعا وکا وی فما ترک خیر آخرت وی نبی علیہ السلام پرین خود ہس خیر دا آخرت اون دا دنیا الا دعا لی بهی مگر ما تے پاگی کی دعا وکا اللہم ارزقہ مالا و ولدا اے اللہ دا تورکی مالا و اولاد و بارک لہو برکت و تبکی واچے نو اغوی وی فإنی لمن اکثر الانصار مالا وی زد انصار نا دیر مال دا رو ما لانس رجلہ ہوئی چی دا نبی علیہ السلام دا دعا پا برکت مانی زد پا انصارو کی مالدار ترین شخصی او اغزو ما وی وحدثتنی ابنتی امینا او ما ته حدیث بیان کړي دا خبره ما ته وای زمالور امینه ما ته دا وکړه چې انه دفن لسلبی چې خخشی ویلی زما خپل یعنی د خپل شان اولاد زما مقدم حجاج البصره کله چې وای حجاج بصری ته راغې بیت عن و 20 و 100 صد پاس یو سل شل زما د خپل ملان چې کوم پیدا دي هغه زما په مخ کې خخشی ویلی امینه وای ما ته ویل زکه دغه حافظه اخره کې کمزورې شوې و عادت وته نو معلوم چې څومره د په مخ کې د اولاد خښ شوې دي نو جوندي بلا سونو یو سل شل کسان بچي هغه وې زما امر دي نو دا ل امر دي جوندي بده د سونو سم فوجود رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا و چې الله مال او اولاد کې برکت واچي نو نور ورته ځکه ویل چې دا بوډا شو د دینه خبره یې راو نو د خپل لور نه تاسو کو چې زما څو بچي مړي دي نو هغه ورته جواب وکړو ځکه کله کله یو سړی دی چې اهتمام نه کوي بے تیریږي نو حدیث مطابقت د ترجمه الباب سره بده کې دی چې که څوک نه خفه کیږي نو خیر د میلمه روزه نیولی شي ځکه دلته نبی علیه السلام ام سلیم نه خفه کیدله د هغې په ځای باندې مونځ وکړو دعا یې ورته وکړله او خوشحاله شو نو کوربه که تیری کړی او خفه کیږي بیا به نفلي روزه ماتی او که نه خفه کیدله مشکل نشته روزه شي باب الصوم من آخر الشهر باب دے پا بیان دے روجے دا آخری میشت کی دے میش پا آخر کی روجہ نہیں والا صحیح دی او کدہ چاہ عادت ہی نو غور دی اس مشکل نشتا دے میش پا آخر کی روجہ نہیں والا اول کی نہیں والا مینس کی نہیں والا وبه قال حدثنا سلط بن محمد او پس سند متصل سر منت حدیث بیان کرے سلط بن محمد قال حدثنا مهدی او حدیث بیان کرے منت مهدی مهدی بن میمون المعولی اغه وی روایت کوي د غیلان نا غیلان ابن جرير المعولي وحدثنا ابو النعمان وحديث ما انكره من ابو النعمان خپل نوم دی محمد ابن الفضل السدوسي قال حدثنا مهدي ابن ميمون حديث ما انكره من مهدي ابن ميمون قال حدثنا غیلان ابن جرير وهي حديث ما انكره من غیلان ابن جرير عن مترف روایت کی دے مترف نہ اور روایت کی دے عمران ابن حسین رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر روایت کی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا انه سالہ چد تپوس کڑے او سال رجلن یا یو سڑی تپوس کڑے او و عمران یسمع و عمران چی و غورید فقال یا ابا فلان ویل اد پلانی پلارا اما سمتا سر رہا دا شہر آیت پر لپسی روجہ نوی دی میں اس کی اما سمتا سرر هذا الشهر یعنی د شعبان اخر کې د روزې نه دی نیولې سرر اخر ته ویلې شي اما سمتا یې روزې نه دی نیولې سرر هذا الشهر په اخر د میش کې قال یعنی رمضان وی ګمان دا چې یعنی د رمضان په اخر کې دلته دا یعنی رمضان ته کې چې دا ګمان خطا دی ځکه رمضان خو ټوله میش روزې مقصد دلته شعبان دی بل حدیث کې راځي قال الرجل اے سڑی وی اللہ یا رسول اللہ نا ما خود شعبان اخر کی روزے نہیں دینی ولی وی دی سڑی عادت شعبان اخر کی روزے نہیں ولا نبی علیہ السلام تے پوس کو چتا چھ کم عادت اگر روزے دینی ولی دی وینا قال فاذا افطر تصوم یومین وی کلا چھی دی روزہ ما تکلا نو فصوم یومین روزے نسا دو رزی
اذا افطرت روزه دې ماته کړېنی کله چې رمضان مېش نه فارغ شوې نو په سوم یومین به دوه ورځې روزه نیسا دوه ورځې روزه ونیسا ځکه دې سړی به اخر د شعبان مېش کې هر وخت دوه ورځې روزه نیولې نو نبی علیہ السلام ورته ویل چې کله رمضان تیر شو بیا دې خپل عادت روزه دې به ونیسا لم یقل الصلت اظنه یعنی رمضان وصلت خبر نه کړی چې اظنه یعنی رمضان زما ګمان دا دې چې دا رمضان خدا ګمان ده خطا دی ځکه رمضان کې ټول میاشت سړی روزه نبی علیہ السلام چې دنه تپوس وکړو چې دې اخر د دې میاشت کې روزه نه وي هغه شعبان ځکه دا به وایي شعبان اخري کې روزه کېده نو نبی علیہ السلام ځکه ورته ویل چې عادت دې پرېښې دی که څنګه نو هغې ورته ویل چې اوس مې نه ده نیولې نو نبی علیہ السلام ورته ویل چې زه اوس دې نه ده نیولې بله میاشت کې دوه روزه ونیسه د هغې قضایي راوړه یعنې نقلي که څوک قضایي راوړي هم راوړلی شي جواز لري مستحب عمل دی وی صحابی ته ویل چې رمضان دې کله خلاص شو د دین وروسته روزه ونیسه ځکه دا ستا عادت رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې کله رمضان نه فارغ شوې شوال کې به قضایي راوړه ځکه د نوافل قضایي هم شته مطلب د حدیث نه دا دی چې نبی علیه السلام ترغیب ورکو صحابی ته چې خپل عادت دې مه پرېږده چې کله د شعبان کې د روژه ونینوله رمضان تیر شو د رمضان نه وروسته به شوال کې راوړه مشکل نشته باب صوم یوم الجمعه باب دې په بیان د روزې د جمعې په ورځ د جمعې په ورځ روزه صحیح ده کنه فاذا اصبح صائما يوم الجمعه فعليه يفطر وی کله چې سړی روزه شو د جمعې په ورځ باندې نو په کار چې هغه ماته کی کله دا قید به سره کله چې داغه جمعې ورځ نه مخ کې روزه نه یاد هغه نه روز روزه نه نیسی نو ځان لا د جمعې ورځ روزه نیول نه ده جایز که څوک روزه ځان له روزه شنو هغه جمعې ورځ روزه به ته ماتي بعض علما وایي چې ځان له جمعې ورځ باندې روزه نیول نه جایز ده دویم مذهب د بعض علما وایي چې هغه وایي واځي د جمعې ورځ باندې روزه نیول نه روا ده او دا راځي هم د ځکه د صحیح احادیث نوم دا معلومیږي چې نبی علیه السلام د دې نه منع کړی ده چې لا تختصو یوم الجمعه بصیام من بین الایام تاسو مخاص کوئ د جمعې ورځ د نورو ورځو نه په روژه کې تخصیص به دې ته وایي چې ستا عادت نه دی او ته د جمعې ورځ غوره کې چې زه د خامخا د جمعې په ورځ روژه نیسم نو یا به ته مخکې روژه نیسي او یا به ورسره وروسته روژه یوځای کې نو بې جایز ده فعلیه ان یفطر نو که چا مخکې روژه تینې نیولې او یا وروسته ته روژه نه نیسي نو هغه به روژه ماتی ځکه دا روژه غلطه ده او مکروه ده ډېر حدیثونه د دې په باره کې راغلي دي چې د جمعې په ورځ باندې ځان له روژه مه نیسئ یا د هغې نه مخکې ورسره یوه ورځ یو ځای کوي یا ورسره وروسته که د سړي عادتي ورځ د جمعې په ورځ راغله نو سړي عادت روژه نیوله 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 د جمعې په ورځ هم راغله یوه ورځ ورسره یا مثلا د عرفې ورځ مثلا جمعې ورځ راغله او یا د محرم ورځ د جمعې ورځ راغله نو بې پروا نه کوي او داسې به هسې خاص کوي نه چې د جمعې ورځ ده د جمعې په ورځ باندې عبادت چې دی دا ډېر فضیلت لري نو زه پکې روژه نیسم نه دغه به ځان له کول تخصیص د جمعې ورځې دا نشته دا ناجایزه وبه قال حدثنا ابو عاصم په سند متصل سره موږ ته حدیث بیان کړی ابو عاصم خپل نوم د دې دی النبیل الضحاك عن ابن جریج روایت کوي د ابن جریج عبد الملک ابن عبد العزیز عن عبد الحمید روایت کوي د عبد الحمید نه عبد الحمید ابن جبیر عن محمد ابن عباد اگر روایت کہ محمد ابن عباد نا قال وای سالت جابر رضی اللہ عنہ ما تقوس کو د جابر رضی اللہ عنہ انا هم نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یوم الجمعہ ای من فرمایلی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو جمعی ورځی درو جینا چیواز سړی د جمعی ورځی روزنی سی ای نبی علیہ السلام دا من کړي قال غول نعم و زاد غیر ابی عاصم دا ابو عاصم نه علاوه نور روایتونه کې داسې راځي چې ان ينفرد بالصوم چې صرف د روزي ورځي خاص شي یوازې د جمعې ورځي ينفرد بالصوم یعنی یوازې د جمعې ورځي سړی روزه شي د دې نه معنی راغلی و به قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث او په سند متصل سره موږ ته حدیث بیان کړی عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي اغوي حدیث بیان کړی موږ ته پلار لار چوک حفص ابن غیاس پلو قال حدثنا الاعمش وهي حديث ما انكر من تعمش قل من سليمان بن مهران قال حدثنا ابو صالح وهي حديث ما انكر من ابو صالح قل من زكوان
عن ابي هريره رضي الله عنه روایت کی دا ابو هريره رضي الله عنه نا اغوی سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما اريد لي النبي كريم صلى الله عليه وسلم نا چغبویل لا يصومن احدكم يوم الجمعه روجه دین نسی او تن تا سنا د جمعه بورزمانی تخصیص د جمعه ورځ دین کوي الا يوما قبله او بعده مگر کوي ور زاغه نمخ کی روجه کی یا و سره روز ته روجه نسی نو بیا جایز ده ځان لا د جمعه ورځ روجه ننسی مکروه ده او که چا ونی ولا ماته ای ځکه روجه نسی کیږي جمعه بورزمانی وبه قال حدثنا مسدد او سند متصل سره هم ته حدیث بیان کړی مسدد ابن مسرحت قال حدثنا يحيى غوي حديث بيان كلي منت يحيى ابن سعيد القطان عن شعبة روايت كيد شعبة ابن حجاج نحا تحويل الحديث دي تحويل لسند وحدثني محمد وحديث بيان كلي منت محمد قال حدثنا غندر غوي حديث بيان كلي منت غندر محمد ابن جعفر قال حدثنا شعبه و حديث بيان كلي شعبه ابن حجاج عن قتاده روایت کی ده قتاده ابن دعامن عن ابي ايوب روایت کی ده ابو ايوب الانصاري نا عن جويريه بنت الحارث روایت کی ده جويري بنت حارث نا رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم بشكا پیغمبر علیہ السلام دخل عليها داخل شباغ مانی يوم الجمعه ده جمعه پورز وهي صائمه نو غرو جوا نبی علیہ السلام هغه کړه د جمعې په ورځ راغی چې ویلې دا روزه ده فقال پیغمبر علیہ السلام ورته ویل اصمتي امس آیا پرون هم روزه وی وسره قال تغیب اللانا قال تريدين ان تصومي غدا آیا سبا ورځ روزه وسره نیسی قال تغیب اللانا قال فافتري بماتک پیغمبر علیہ السلام ورته ویل بماتک چې نه پرون روزه وینه وسره سبا روزه نیسی صرف د جمعې ورځ ته خاص کې په روزه باندې نو دا جایز نه ده ماته کا وقال حماد بن جاد سمع قتادة تحدثني ابو ايوب حماد بن جاد وما اريد لقتادة ناغه وي چما تحديث بيان كه ابو ايوب الانصاري چي جويرا كي تحديث بيان كره فامرها فافطرت پیغمبر اسلام متامر کو شي خاص جمعه ورځ کې په روزه باندې خاص کې نو به ما تکنو فافطرت غير روزه ما تکړه دلته بعضي حديثونو کې راځي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د جمعه ورځ نو ځني ولیدل نو کوم حدیثونو کې چې راځي چې نبی علیہ السلام هغه جمعې په ورځ روزه نیولې ده نو هغه کې به سره دا قیدی چې یوه ورځ سره ملګری کوله بعضې حدیثونو کې سنانو کې راځي چې خالی ورځ روزه هم یوازې کول لا نه دي جایز باب هل یخص شیئا من الایام باب نے په بیان د دې کې آیا یوه ورځ د نورو ورځو په منځ کې خاص کولی شي کنه جواب دا دی چې وو لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دوشنبه او پنجشنبه خاص کړی وو دارنگی دیار لسم سوار لسم پینزل لسم ایام البیس لیکن دا تخصیص دی وجوب پا درجہ کے ندے مخیم نیولے شیروستم نیولے شی شکل دی عبادت تا روجی تا شوق پیدا شروع جنیس واجب ندے چھ خام خواہ ایام البیس دیار لسم سوار لسم پینزل لسم نیسی ہر وقت کے لیے شوق پیدا شروع جی تدری ورز روجہ ہونیس ندو شمبا و پانچ شمبے تخصیص کرے دی وبه قال حدثنا مسدد تو پسند متصل سر متحدیث بیان کرے مسدد او حدیث بیان کړی موږ ته یحیی سلقطان عن سفیان اگر روایت کړي سفیان ثوری نه عن منصور اگر روایت کړي منصور عن ابراهیم اگر روایت کړي ابراهیم نه خائن عن القما اگر روایت کړي القما نه قلت لعائشه ما هو العائشه رضی الله عنها هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يختص من الايام شيئا ايو نبی کریم صلى الله عليه وسلم چې یو ورځ به خاصه ولا د نورو ورځو په منځ کې قالت تغیب اللانا کم اورز انده ده خاص کردی کان عملو دیما او عمل داغو همیشواله یو عمل چی بیکو همیشه بیکو گرلتا پیغمبر اسلام ورزی خاص کردی دی بازی چی دو شنبه و پانچ شنبه و دیار لسم و سوار لسم پینزل لسم خود دین علاوه یعنی مطلب نور بلد سی ورز انده خاص کردی و ایوکم یطیق ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یطیق او چوک دے دیر طاقتور د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې هغه به طاقت لرو پیغمبر اسلام ډیر طاقت لرو دا هغې د وجې نه هغه به یو عمل کوو نو همیشوالی به پرې کوو حالانکه د هغه طاقت ډیر وو کولی شو چې ټول عمر روژه شي کولی شي ډیر عبادت وکړي خو مګر یو عمل به کوو لږ به کوو همیشه به کوو نو دلته به ورسره دا قید مراد وي چې کومه ورځ یې نه ده خاص کړې خو دوشنبه او پنجشنبه خاص کړې ده ځکه نورو احادیثو کې هغه ثابت او دارنګه دیارلسم او څوارلسم او پنځلسم
باب صوم یوم عرفه، باب دے بیان در روزے دا عرفه پرز دے سو حکم دے. نو عرفات کی روزے نیول دا جینو پارا دا مکروہ دا گناہ دا او خلاف سنت عمل لے. او عام مسلمانانو دا پارا تعام دنیا کی روزے نیول افضل عمل لے. دو کالا گناہوں نے معاف کی گی. مسلم کی صحیح حدیث دے چینی احتسب الی اللہ یکفر سنۃ التی قبلھا و سنۃ التی بعدھا. دو کالا گناہوں نے پی معاف کی گی دا عرفی و رضی روجین و لومانی. او ہر چی اجیر نواغی دا پارا نینا پکار. نبی علیہ السلام خپل دا عرفی پا رضمانی پا حجت الودا کی روجہ نتنی ہوئی. و بہی قال حدثنا مسددون او پسند متصل سر منگتا حدیث بیان کرے مسدد. قال حدثنا یحیاء او حدیث بیان کرے منگتا یحیاء عن مالک اگر روایت کی دیمام مالک نا. قال حدثنی سالم او حدیث بیان کرے ما تا سالم اگر وہ حدیث بیان کرے ما تا عمر مولا ام الفضل ان ام الفضل چ ام فضل حدثته دت حدیث بیان کرے ها وحدثنا تحویل سند وحدثنا عبد الله ابن یوسف حدیث بیان کرے مت عبد الله ابن یوسف قال اخبرنا مالک نہ وہ خبر را کرے مت امام مالک عن ابن نضر مولا عمر ابن عبید الله شدا مولا دے عبید الله عن عمر مولا عبد الله ابن عباس تو عمر چا مولا دے عبد الله ابن عباس نا اگر روایت کی دم فضل بنت حارث نا ان ناسا تمارو چ باز خلقو تمارو وی دی جگڑا وکلا عندها تدی سرا یوم عرفہ د عرفه پورز مانی فی صوم النبی صلی اللہ علیہ وسلم دروجی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اند سر باز ک سامنا سو باس شچیر نبی علیہ السلام نن روزه دے کنا د عرفه ورز و حجۃ الوداع چه نبی علیہ السلام بروجی کنا. فقال بعضهم بعض وی له هو صائم روزه دے وقال بعضهم بعض وی له ليس بصائم روزه ندی وی فارسلت الیه بقدح لبن وی ویلی گا غیتا بقدح لبن یو لو خید شدو شدی بکی واچ اول ور ویلی گا و هو واقف علی بعیره نبی علیہ السلام ولاړو په خپل اوخ باندې نو په شری به هو غی اوسکو نو دا عربی په ورځ باندې روزه نیول حجی د پاره دا خلاف سنت عمل لی. که نبی علیہ السلام خپل دا عربی په ورځ باندې روزه نو او غیر حجی سوچ حجی نی عام مسلمانانو لپاره به افضل او سنت مؤکد دی. دو کال ثواب لري تمارو اختلاف یو کو نو می فضل وی دی ورته یو لو خید شروع ولې غنه بي السلام ته شو دی ور ولې غن نبي السلام په عرفات کې تخپل او خماني ولاړ وغه اوسه ټول خلق ولې دي چې نبي السلام بوزه دي زکا حج کې او په حج کې د عرفي ورځې روزنی ول دا جایز نه دي. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان او حسن بن متصل سلام ته حديث بیان کړي يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب او اي حديث بیان کړي ابن وهب يا باغي مان لسل شوي دا حديث شک دراوي دي او اي اخبرني عمرو روایت او اي ماته خبر را کړي عمرو عمر ابن الحارث عن بكير روایت کوي د بكير ابن عبد الله عن قريب روایت کوي د قريب نه قريب ابن ابي مسلم القرشي داد عبداللہ ابن عباس مولاو عن میمونہ روایت کی دو میمونی رضی اللہ عنہانا ام المؤمنین ان الناس بشک خلقو شکو فی صیام النبی صلی اللہ علیہ وسلم دی شکو کو دو نبی علیہ السلام پر روجہ کی یوم عرفہ دا عرفی پر رضمانی چھے نبی علیہ السلام روجہ دیکھنا وی فارسلتی لہی اگی ورطولے گو بحلاب حلاب لو خید شدو وهو واقف او غولال في الموقف في موقف كي موقف عرفات وي فشرب من هو وسكل والناس ينظرون وخلق ورت قتل بدي حديث كي ميمونه راغلا چي ميموني ورت قتل او پامخ كي حديث كي ام الفضل چاغي خوروا يا خدا را چي دوار ورت ليگلي او يا اغي مرت وليگل او دي مرت وليگل نو عملي سوال شو تو پوسيونه كد نبي السلام نه بلکي عملي بعض سوالون عملی پیغمبر اسلام تیرا شدو ور ولی گل مطلب دا تپوس کو پیغمبر اسلام نہ چایا نن روز روزے سے کی کنا نو عمل نی دا کارو کو شدی ور ولی گل او نبی علیہ السلام ولاد و غی وسکل طول خلق ولی دا چی حجی عرفات کے روزنی ولدا نشتے دے دا غلا پارا. باب صوم یوم الفطر باب دے بیان دے روزہ دا اختر روزے چی اختر پورس روزنی ول جائز دی کنا غٹ اختر او وڑو کی اختر کی دواڑو کی روزہ نیول دا شریعت کی نشتا او دا د سر روزہ نہ دا بے د بازی دا اہل علم په نظمان نه دا فال شرعیه او نه بقا د مشروعیت کی نغی وای کچا د اختر په ورځ روزہ دا قضا یا د نظر ونی ولا نو روزہ صحیح دا او سره د گنا نه
وی زکه د یارا ځان ضیافت الله و. او دویم مذهب د بعض اهل علم د هغې وایي چې دا روژه بالکل شرعي روژه نه ده، ځکه نه دا فعل شرعي او نه هغې وایي بقا د مشروعیت نه کوي. چې شریعت ویل چې د اختر په ورځ روژه نشته نو دا به روژه نه وي کنه، نی نظر صحیح کیږي او نی قضا صحیح کیږي. که چا ونیوله نو ګناهګار دی، هیڅ ثواب الله نه ورکوي. نو د اختر په ورځ روژه نیول دوه مذهب دي د علماو. بعض علماو په نظ باندې روژه صحیح ده سره د ګناه، او د بعض علماو په نظ باندې روژه د سره صحیح کیږي نه، او دغه د ظاهر دی دا حدیثونه د اختر په ورځ باندې روژه د سره روژه نه ده سړی ګناهګاری. وبه قال حدثنا او په سند متصل سره موږ ته حدیث بیان کړی عبدالله بن یوسف اوی خبر را کړی موږ ته مالک عن ابن شهاب نه، روایت کړی ابن شهاب نه عن ابي عبيد مولى ابن ازهر، روایت کړی د ابو عبید نه چې مولا د ابن ازهر دی. قال هغه وایي شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإذا حاضر شما اختر رسل دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه سرا. فقال عمر رضي الله عنه هذان يومان دا دو ورزي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما، منع فرمائل دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا غيد روجينا، يوم فطركم من صيامكم اورز دو روجماتی استاسی در روجینا یعنی در وڑوکی اختر، والیوم الاخر تاکلون فیه من نسوک کم، او بل ورز چی اتا سخری در خبری قربانینا چی غط اختر دی. یعنی در دو ورزی در روجونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمائی اللہ، یو در وڑوکی اختر روجا او یو در غط اختر، چی دا خلاف سنت دا و خلاف شریعت دا در سر روجا نا در سڑی پدی گنانگاری گی. دارنگی ایام تشریق موسردی چی نور حدیثون کی براش پاگی کم روجا نسی کی. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل او بسند متصل سره موږ ته حدیث بیان کړی موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب بن اوي حدیث بیان کړی موږ ته وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى اوي حدیث بیان کړی موږ ته عمرو بن يحيى عن ابي روایت کې د خپل پلار نه عن ابي سعيد رضي الله عنه د ابو سعيد الخدري رضي الله عنه نه روایت دی. قال هغه وایي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر والنهر، منع فرمایلی دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روجې د وړوکي اختر و نحر او د قربانی د وړوکي او د غټ اختر د روجې نه نبی اسلام منع کړی دا. وعن السما یو دارنګ د سمانا، سما هغه حالت کې مونږ کول ناروا دي چې څادر کې ځان راون غاړي او لاسونه د سړی دنه نه، څادر په ځان باندې ګر چاپېر راوا چی او لاسونه د سړی دنه نه پاتې شي، داسې حالت کې به مونږ نه کوي، ځکه سړی رالویږي دې وخت کې لاس د سړی بار نه راوځي، لاسونه د سړی دنه نه کېدی شي، خطر دې راولېږي خوږ به شي. وایي داسې مونږ نه نبی السلام منع فرمایل. وایي احتبی الرجل فی ثوب واحد، او چې سړی احتبا وکړي په یوه جامه کې، احتبا دې ته وایي چې سړی په کوناټو باندې کینی او زنګونونه سړی خپلې خېټې ته لګوي، نو لاندې بیا د سړی عورت ښکاره کیږي. دپاغه صورت کې چې سړی نورې جامې نه یو کپڑا د سړی د ځان نه راچاپېره کړي، لکه احرام حالت کې دا ډېر کېږي، سړی و کپڑا د ځان نه راچاپېره کړي، نو که داسې خپې اوچتې ودرې داسې او نېخ کېني، نو بیا د سړی عورت ښکاره کېږي. نو حدیث مطابقت د ترجمة الباب سره په صوم یوم الفطر او النهر د وړوکي اختر او د غټ اختر د روژې نه نبی علیه السلام منع فرمایلی ده چې دې دواړو ورځو کې روژه نیول دا خلاف سنت او خلاف شریعت دی، او هیڅ روژه صحیح کیږي نه د سړي. او وعن صلاة بعد الصبح والعصر، او دارنګې د مونږ نه د سهار او د مازیګر نه وروسته، سهار نه وروسته، سهار مونږ نه وروسته، دارنګې د مازیګر مونږ نه وروسته مونږ چې دی دا ناجایز دی. سهار نه وروسته تر هغې پورې چې لمر صحیح راوخیږي، او دارنګې د مازیګر نه وروسته تر هغې پورې چې لمر ډوب شي، دا ناجایز ده. باب صوم یوم النحر، باب دی په یوم النحر، باب دی په بیان د روژه ده قربانی پورس د غټ اختر پورز باندې روزه څه حکم لري؟ مخکې تیر شي چې هغه ناروا ده. نو د غټ اختر پورز باندې روزه نیول د قربانی پورې دا به تر ده چې سړی د خپل علاله کې د قربانی پورې سړی روزي، او به دا غي نه چیرې اپری کی یا مثلا کجوري اخري هغه وخت کې، هغه وخت پورې روزه دا جایز ده، خود روز ته ټول ورځ روزه نیول دا ناروا ده. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى وحسن بن متصل سره موږ ته حدیث بیان کړی ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام، او خبر را کړی موږ ته هشام عن ابن جريج، روایت کړی ابن جريج نه عبد الملك بن عبد العزيز
قال اخبرني عمرو بن دينار انه خبر را کړه ما ته عمرو بن دینار انا عطا ابن مینا مینا روایت کی دا عطا ابن مینا انا او سمعته ما اريد ريدنا يحدثه شغب دا حدیث بیانو عن ابي هريره رضي الله عنه دا ابو هريره رضي الله عنه نا غوي ينها عن صيامين من شوي دا عن صيامين دا دو ورځې روزونه دا دو روزونه وبيعتين دا دو بيعونه الفطر والنحر د وړوکي اختر په ورځ باندې روژه نیول و نحر او د غټ اختر په ورځ والملامسه او د بيع الملامسين والمنابزه او د بيع المنابزين د سلور شيان نه من راغله دو ورځې روژه نیول چې وړوکي اختر او غټ اختر او دا رنګ دو بيع یو بيع د بيع الملامسه او بل بيع د بيع المنابزه ملامسه هغه بيع ته ویل شي چې وشله وسړي ګوتې وي سينو هغه باغي لازم شو چې هر کپړې له هر شي له دې ګوته ورلله دا پتا لازم شو دی بیان پیغمبر علیہ السلام منع کړ او دا رنګ منابزه منابزه دی ته ویل شي هغه به ته ویل شي چې یو شی تر گزار کنه دا پتا لازم شو بغیر درزان هر یو کپڑا او هر یو شی چې تمہارا گزار کړ دا پتا لازم شو نو دا قسم به دا ناروا دی ځکه به دې کې سړی رضانه وي کې دې شي هغه شیخوي کې دې شي هغه خرابي نو حدیث مطابقت دا په روزو کې شي غټ اختر روزه غټ اختر په ورځ باندې روزه نیول دا هم ناروا دی او دغه دو بیع دا د قران کریم د سری حیات نه هم معلومیږي چې دا معنی ده الا ان تكون تجارتا عن تراض منكم هر هغه بیع چې هغه د ترازی او د رضا خلاف وي هغه شرعي حیثیت نه لري وبه قال حدثنا محمد بن مثنى ابو سند متصل سره حدیث بیان کړی موږ ته محمد بن مثنى قال حدثنا معاذ نو حدیث بیان کړی موږ ته معاذ اخبرنا ابن عون نو خبر را کړی موږ ته ابن عون ندخل نم دی عبد الله بن عون عن زیاد بن جبیر روایت کی دی زیاد بن جبیر ناغه وی جار جنم راغه وسړی ال ابن عمر عبد الله بن عمر رضی الله عنهما تا فقال وی ول رجل نظر یسړی نظر کړی دی یصوم یوم چی ورځ برو جنسی قال اظنه او از ما گمان دار ال اثنین د دوشنبه ورځ نظر کړی نو فوافق یوم عیدین دا دوشنبه ورځ د اختر ورځ سره برابر شو وقال ابن عمر عبد الله بن عمر وتولى شي امر الله بوفاء النذر الله امر کړی دی په پورا کولو د نظر باندې چې نظر به هم پورا کې خو چون کې دا نظر د د اختر پر ورځ راغی و نه نبی صلی الله علیه وسلم عن صوم هذا اليوم او نبی علیہ السلام منع کړی دا د دې ورځې روزینا د اختر د ورځې روزینا منع کړلا نو زه دوشنبه ورځ بل دوشنبه چې هغه اختر پکې نه هغه روزې شي نو دې حکم داري چې دا نظر بنه پوره کې بلکې نظر بروسته کې تبادله د نظر دا جایز ده د دوشنبه ورځ بل دوشنبه دی روزه شي وبه قال حدثنا حجاج بن منهال او په سند متصل سره موږ ته حدیث بیان کړی حجاج بن منهال هغه وی حدیث بیان کړی موږ ته شعبه هغه وی حدیث بیان کړی عبد الملک بن عمر قال سمعت قزعا او ما اريد لي قزعا هغه وی ما اريد لي ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وكان غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم او دو غزا کړي وا د نبی کریم صلى الله عليه وسلم سره 13 غزوا دولس کالا دولس غزاګانی د نبی له سلام سره کړي قال سمعت اربعا من النبي صلى الله عليه وسلم فاعجبني سرور شيان می د پیغمبر علیه السلام نه اوریدلې دی او زما ډیر خوختی قال هغه وی لا تسافر المرأة سفر بنه کوي و خزا مسیرته یومین دو ورځې اندازه د دو ورځې په اندازه معنی به خزا سفر نه کوي الا و ما ها زوجها مگر هغه سر وخت خپل خاوند یو دو محرم یا یو محرم و سره بغیر د محرم او بغیر د خاوند نه په اندازه د دو ورځو مزل کول پیدا چې پیدا مزل په اندازه دا وی دا حرام دی ولا صوم فی یومین او هغه دو ورځې روزه بنه نیسی چې الفطر وړو کې اختر دی ول اضحى هغه اختر ولا صلاة بعد الصبح او دانی مون بنا که یو سڑی ده سهار نروس ده حتا تطلع الشمس ده سهار ده مون نروس ده مون ناروا ده تراغ بوری چند مر خراو وخیجی ولا بعد ناصر او دانی ده مازیگر مون نروس ده مون ناروا ده حتا تغربا تراغ بوری چند مر خغروبو کی ولا تشد الرحال الا الى ثلاثة مساجد او دانی سفر بندشی کوله نده جائز سفر کوله الا الى ثلاثة مساجد مگر دریو مسجدونو تا سفر د عبادت مسجد الحرام او مسجد حرام نه او مسجد الاقصى بل مسجد الاقصى ده او مسجد هذا او بل دا مسجد دي چې مسجد نبوي دي د حدیث مطابقت د ترجمه الباب سراغا ولا صوم في يومين کې دي چې دا دوه ورځې روزه نیول لا ناجایز ده.
باب سیام ایام تشریق باب دے پا بیان در وجود ایام تشریق کی چی آیا دا ایام تشریق اور علمان روجی نیول دا جائز دی کنا ایام تشریق چی دی آغا یو لسم دو لسم دیار لسم دغت اختر ورز نروستو نو بدے کی روجی نیول دا منع دا زکر نبی علیہ السلام حدیث تے بدے گی چی فا انہا ایام اکل و شرب و ذکر اللہ دا ورزی دا خوراک و سخاک دی او دا اللہ دا ذکر دی خو صرف بعض علماء د دې اجازه ورکړې ده نه متمتع د پاره چې هغه څوک چې هغه هدیه نه منده کوي نو لس ورځې روژې بنیسي نو هغه درې ورځې هغه په ایام تشریق کې نیولی شي د دې نه علاوه بل چا ته اجازت نشته. قال ابو عبدالله ابو عبدالله وایي وقال لي محمد بن المثنى محمد بن المثنى وایي ویلي دي حدثنا یحیی عن هشام قال اخبرني ابي كانت عائشه رضی الله عنها تصوم ایام منا غیبا منا پورز مانی روجی نی ولی وکانا ابوها یصومها او پلار به هم روجی نی ولی ابو بکر صدیق رضی الله عنه نو هغه څوک مو مخی ول چې روجی نی ولی شي چې هغه متمتع وي او هغه مانی هدیه هغه مند نه کین او هغه الله سره روجی به پاغه لازمیږي نو درې ورځې هغه روجی بدل تنی سین او هغه په ایام تشریق کې نی ولی شي مخی ونی نی سی نو ایام تشریق کې هغه روجی نی ولی شي نو عائشہ رضی اللہ عنہ او ابو بکر رضی اللہ عنہ چی بدا روجنی ولا نو ظاہر ادا چی اگی حج تمتو کو نو ہدیا بو تنا ملاوی درا نو دغا ہدیا دنا مندلو روجی وینی ولی و به قال حدثنا محمد بن البشار او بسند متصل سره مت حدیث بیان کړي محمد بن بشار قال حدثنا غندر اغه وی حدیث بیان کړي مت غندر محمد بن جعفر اوی حدیث بیان کړی موږ ته شعبه ابن حجاج اوی اوریدل دي ما ده عبد الله ابن عیشانا علی زهری هغه روایت کوي د زهری نه هغه روایت کوي د اوروانه هغه روایت کوي د عائشه رضی الله عنها نه وعن سالم عن ابن عمر او د سالم چې هغه روایت کوي د ابن عمر رضی الله عنهما قال هغه د دواړه وی لم یرخص فی ایام التشریق ان یصمنا وی رخصت نه دی ورکړی شوی د ایام التشریق روزو کې روزه نیول الا لمن لم يجد الهدي مگر دا چا دا پارا چا غا هدی مندنه کی د نور خلق دا پارا جواز نه لري دا ایام تشریق اور ادمانه وسو روزانه نسی مگر ها غا حاجی چا غا حج تمتو کی او هدیه پیدا نه کی نو به باغه مان الله سره روزی لازمی گنو دری روز روزه چینی شي ایام تشریق کی نیولیش دین علاوه بل چا ته رخصت نشته د دې چا ایام تشریق روزه ونیسی و به قال حدثنا عبد الله بن يوسف بسند متصل سره روایت کړی عبد الله بن يوسف هغه اخبارنا مالک خبر را کړی مون ته امام مالک ان ابن شهاب نه غره روایت کړی ابن شهاب نه غره روایت کړی سالم بن عبد الله بن عمر نه ان ابن عمر رضی الله عنهما دا عبد الله بن عمر رضی الله عنهما نه روایت دی هغه وای الصيام لمن تمتع بالعمره الى الحج قانون دار چې روزي دا چا د پاره دی لمن تمتع بالعمره الى الحج چې سوق تمتع اخلي بالعمره فائده اخلي په عمره باندې حج حج تا یعنی حج تمتع کوي اله يوم عرفه د عرفه ورځې پورې باغا کوشش وکړي چې روزه ونیسي یا هدیه پیدا کړي نو فإن لم يجد هديا كهدي من دون اقلاولم يصوم او نی تراوی پر روزه ونیولانو صام ایام منا به غل را جایز دی چې هغه منا په ورځ باندې روزي ونیسي ایام منا چې ایام تشریق نو قانون دا دی چې دا روزي به د عرفه ورځې پوری نیسي دا غی نه مخکې نو کني هدیه نو ورته هدیه پیدا شو او نی روزه ونیولانو منا ورځو کې هغه روزي نیولیش نو ایام تشریق کې روزه نیول ګناه ده خو مگر دا هغه چا لپاره چې هغه هدیه پیدا نه کی نو هغه به کولی شي چې روزه ونیسي. باب صيام يوم عاشوراء باب دے په بیان د ورځې د روزې نیول د عاشوراء په ورځ باندې د دې حکم د عاشوراء په ورځ باندې روزې نیول مخکې د رمضان د فرضیت نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په تاکیدن دا روزې نیول کله چې رمضان راغې تاکید ختم شو استحبابي باقی پاتې شو. بعض علما وایي چې مخکې د عاشوراء ورځ سی ولا واجب و او بیا چې رمضان راغې وجوبي نسخه شو او بعض علما وایي چې نه تاکید پیډیرو او بیا روس استحباب بے پاتش و به قال حدثنا ابو عاصم و بسند متصل سره مت حدیث بیان کړی ابو عاصم عن عمر بن محمد عن سالم عن نبیه رضی الله عنه قال اغه وی قال النبي صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی پیغمبر علیہ السلام یوم عاشوراء ان شاء صام دا عاشوراء پرز باندې کده چا خو خیر روزه دی سی او کده چا خو خیر ماته دی کی زکه استحباب په درجه کی. وبه قال حدثنا ابو اليمان او بسند متصل زرا حدیث بیان کړی مونږ ته ابو اليمان قلنا من حكم نافع او اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عروه بن الزبير
ان عائشه رضی الله عنها بشک عائشه رضی الله عنها غوی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیغمبر علیہ السلام امر بسیام یوم عاشورا چا امر کړه په روزنی اول عاشورا په رمضان دی فلما فرض رمضان کله چې رمضان فرض کړي شو کان من شاء صام د چا خو خواروجه ویني ولو د چا خو خوا ماته ولوي نو اول کی تاکید ډیر زیاتو نو بیا وروسته هغه ډیر تاکید ختم شو استحباب باقی پاتې شو او یا اول کی وجوب وروسته به وجوب منسوخ شو استحباب په ځای پاتې شو وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها قالت كان يوم عاشوراء تصوم قريش في الجاهليه وعد عاشوراء ورزي شروجبني ولاغي قريش د جاهليت په وخت کې جاهلیت کې به قریش د عاشورا ورځې روژه نیوله وکان رسول الله صلی الله علیه وسلم او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یصومه فی الجاهلیه په جاهلیت کې به هم دا نیوله مخکې د اسلام نه فلما قدم المدینه کله چې مدینې ته راغی صامه هغه دا روژه نیوله و امر بسیامه او حکم یې کو د دې روژې په نیولو فلما فرض رمضان کله چې رمضان فرض کړی شو ترک یوم عاشورا به هغه عاشورا ورځې روژه پرېښودا یعنی وجوب ختم شو وجوب منسوخ شو فمن شاء صامه من شاء خير وجني سي ومن شاء تركه ود شاء خير عاشوري ورج وجني نيسي اغا استحباب باقي پاد شو وجوب ختم شو اول بخلق په پابندي سره ني ولا وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن انه سمع معاويه بن ابي سفيان رضي الله عنه يوم عاشوراء دا وريدي د معاويه بن ابي سفيان دا عاشوراء پر زماني عام حج حج على المنبر دا اغا قال ماني چه ده حج كو على المنبر دا پا منبر ناسو يقول ويلي يا أهل المدينة ايد مديني والاو اين علماؤكم استاسي علماء چير تدي استاسي علماء چير تدي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اريد لدي ده پیغمبر علیه السلام نا يقول چه اغبويل هذا يوم عاشورا دا عاشورا ورزدا ولم يكتب عليكم صيامه وده دي روجه بتاسو فرزنا دا وانا صائم نوزر وجهن فمن شاء فليصوم د چاچ خو خشی روزه دی ونیسی ومن شاء فليفطر د چاچ خو خشی روزه دی شی نستاس علماء چی تری ویدا به خلق په پابندی سره روزه نی ولا نو معاویه رضی الله په غیر رد کو چې علماء تاسو چو ولی خلق لازمې په زمانه دا خو نبی اسلام د استحباب په درجه کې راغ کړی لازمه کړی وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث سند متصل سره حدیث بیان کړی مونږ ته ابو معمر هغه حدیث بیان کړی عبد الوارث هغه حدیث بیان کړی ایوب حدثنا عبد الله بن سعید بن جبیر عن نبی هغه روایت کې د خپل پلار نه عن ابن عباس رضی الله عنهما هغه روایت کې د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما نه قال هغه قدم النبی صلی الله علیه وسلم راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینې ته فرا اليهود ان ولد اليهود تصوم يوم عاشوراء تشرا عاشوراء ورج روجين ولا ان فقال غيل ما هذا خبر هذا سن روجين سي پر ورد قال ويغيل هذا يوم صالح ده بهتر ورز ده هذا يوم نج الله بني اسرائيل قد ورز الله نجات اور کرے بني اسرائيل تامن ادو هند خپل دشمننا نفصامه موسى موسى عليه السلام شکرانه داروجوني ولا قال ان پیغمبر اسلام ويل فانا حق بموسى منكم زډیر حقدار مد موسی نه یعنی ډیر تابعدار د موسی علی السلام تاسو نه ځکه الله وتعالى په بهدا هو مقتدی داغي پسې روان شه فصامه نبی علی السلام روزه ونیول او امر به صيام یو حکم وکړ داغي د روزي پنیولو وبه قال حدثنا علي بن عبد الله او سند متصل سره مونږ ته حدیث بیان کړی علي بن عبد الله قال حدثنا ابو اسامه او حدیث بیان کړی مونږ ته ابو اسامه عن ابي عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن نبي موسى رضي الله عنه قال كان يوم عاشوراء ورز عاشوراء تعده اليهود عيدا شغبني ولا يهود باختر ده ورز ما نبي يهود اختر كو نقال النبي صلى الله عليه وسلم وفرمى النبي كريم صلى الله عليه وسلم فصوموه انتم تاسو کی روزه نیسی اوی بت اختر جوړون تاسو کی روزه نیسی وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن ابن عيينة عن عبيد الله بن ابي يزيد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما روى ابن غواي
ما رايت النبي صلى الله عليه وسلم ما ندې لیدلې پیغمبر علیه السلام يتحرى صيام يوم فضله على غيره چې لټوله به روژه د هغې ورځې چې بهتري به ورکوله په هغې باندې الا هذا اليوم مګر دغه ورځ د بلې ورځې تلاشیې نه کو مګر د دې ورځې چې هغه یوم عاشورا وه وهذا الشهر او د دې میاشتې چې شهر رمضان دی یو د عاشورا ورځې نبی علیه السلام تلاش ډېر کو چې دا به کله راځي او یو د رمضان د میاشتې یعنی چې غوره کړي په بل باندې مګر دا عاشورا ورځ خدا د ابن عباس رضی الله عنه رایه ده که نه نو نورو صحابو د نبی علیه السلام نه دا نقل کړي دي چې عارفې ورځ باندې به ډېر کو تلاش او دارنګي غوره والی چې ورکړی دی وایي دا یې د عارفې ورځ ته ډېر ورکړی دی ځکه په عاشورا سره یو کال ګناهونه معاف کیږي او په عارفې سره دوه کاله ګناهونه معاف کیږي وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن ابي اكوع ده سلمة بن اكوع عن روايه رضي الله عنه قال امر النبي صلى الله عليه وسلم حكمك پیغمبر السلام رجلا يسلط من اسلم ده اسلم قبيلنا ان اذن في الناس اعلان كي بخلقه كي ان من كان اكل فليصم بقيه يومه كچا خوراك کړي نو باقي ورځې د روژه شي ومن لم يكن اكل او كچا خوراك نه کړي نو فليصم غد نو شان روژه پاتې شي فان اليوم يوم عاشورا ذکر نن ورځې ورځ عاشورا دا دا عاشوري ورځې پاغه وخت کې په پاغه زمانه کې ډېر اهتمام کېدو دې د نبی عليه السلام ویل کچا سحر شي خوړلې نو روژه دې پاتې شي او کچا نه خوړلې نو هغه دې روژه شي ځکه دا عاشورا ورځ وه او په دغه ورځ باندې روژه ډېر ثواب نیسي تاکید دی کوو نبی علیه السلام ډېر اهتمام یې کړو د عاشورا وصلی الله علی النبی محمد الله رسول سود خورتا د جنگړې اعلانونا د جنگړې اعلانونا ته پوه ګناهګار مسلمانان کړي مولا ته پوه ګناهګار مسلمانان کړي مولا حرام فحشین می امان کړي مولا الله یا الله الله